السلام علیکم ناظرین عمر وزیر سلام قبول کی ناظرین نن موږ دلته راغلی یو چې کوم ڈی جی لایو سٹاک آفس ته هغه نه به تاسو کوو چې دوی اوس پورې کوم پروجیکټس کړی دي او را روان کوم پروجیکټس ای پی چې کوم دی په هغه کې به څه پروجیکټ راځي او څه کمپلیټ شوی دی نو د دنه به دا هم تپوس کوو چې کوم قبایلي عضله ده چې هغه انضمام نه پس په هغې کې د ترقی رفتار څنګه روان دی هلته د دوی چې کوم ډیپارټمنټ دی څومره فنکشنل دی نو زموږ سره موجود دی دلته ډایرکټر جنرال علمزیب صاحب چې هغه دلته لایو سټاک مشرتوب کوي ڈی جی صاحب تا ته په جرګه نیوز کې هرکلی وایو ډیره مننه مهرباني ڈی جی صاحب دا راته ووایه چې تاسو چې کوم ډیپارټمنټ دی هغه په کوم سیکټر کې کار کوي آن ګوینګ کوم سکیمونه دي او کمپلیټ شوي کوم دي را روان به کوم سکیمونه یي چې هغه عام فارمرز چې کوم دی هغې نه فایده واخلي بسم الله الرحمن الرحیم لومړی خو ستاسو ډېره مننه تاسو دومره تکلیف وکړو دلته رالی او د خیر ښېګڼو خلکو ته خبرې رسوئ تاسو ډېره مننه زموږ صوبه کې لایو سټاک اینډ ډیری ډیولپمنټ ډپارټمنټ دوه وینګ دي یو ته ایکسټینشن وینګ وایي یو ته ریسرچ وینګ وایي موږ زه چې دی د لایو سټاک ډیری ډیولپمنټ ډپارټمنټ خیبر پښتونخوا ایکسټینشن وینګ مشري کوم موږ سره دلته دا مرج ایریا او سیکٹر ڈسٹرک دا یو دی دا محکم یہ ہوئی تاسو دا سیکٹر خبروں کا چلے ساک سیکٹر کے کم کم کاؤن رکھے گی زمنگا چل اسٹاک ڈیری ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ایکسٹینشن ونگ چاہے کم دا کرے نمنگ دا اینیمل دا ہیلتھ دا صحت ہضمانہ کہوں یا دا سی بیمار ہے چکے میرا اجداغی روک تھام کہوں بل چمنګ سره بریډیم رومینټی چې سارو نسل دی تول او واخه کول باغی باندې کار کوم موږ سره په ټوله صوبه کې او مچ ډسټرکټ کې تقریبا 1,15,00,000 غواګانې دي او دغه شان تقریبا 30,00,000 نه زیات دا میخې دي او څلور نیم دغه 45,00,000 پورې دا ګډې دي او جگہ چې کم جن دا 1,61,00,000 تھی دا بکری دا مسر آبادی پدے صوبہ کی دا زمنگا ڈپارٹمنٹ اسٹاف چین تقریباً دا 7,000 نفوس مند مشمل دی پدے کے دا 526 چیز ڈاکٹران دی او دا 2,425 چیز دا مسرا پیراویٹ اسٹاف تھی او دا نو چیز نو دا سپورٹنگ اسٹاف تھی په دې وخت کې موږ سره په صوبه کې هم او په مار ډسټرکټ کې چې کوم دی هغه ډېر ښه پروګرامونه روان دي او زموږ اوس نور هم دغه ده چې انشاءالله آینده لپاره موږ دې دغه ته ډېر توجه ورکوو موږ سره یو پروګرام دی چې هغه د پرایم منسٹر ایمرجنسی انیشیټیو دغه لاندې راغلی دی چې هغه د پی ایچ ڈی پی وایي نو هغه کې موږ سره درې پروجیکټونه رسلي چې یو مونږه پولټري له چرګانو تقسیم کوو په ټوله صوبه کې او دغه شانتي دا واړه کاټین چې کوم چې زمي میخې کم بچی چې نر دا هغې دغه کو روکتام کو چې دا دغه نشي ضایع نشي او دغه شانتي مونږه په غټو سارو کې هغه که غوای یا کټۍ یا میخې خو چې د هغې یو کال او نواله تر دوه کالو پورې عمري د دې پر بکول کو د هغې ته یو سیو دی کاف وایي پروګرام یو چې دی نو فیډ ډسپیکټنګ فارمز دا په صوبه کې هم دي او په مرجسټنګ کې هم دي دې کې منګه چې دی اور کوټې کټې چې دی هغه د شپږو میاشتو پاره اوسه چې د هغه عمر د یو ورځې نه والا تر یو میاشتې پورې دا منګه دا کو ټارګټ کو چې دا بچیا به ذمہ دار ساتي او هغه به بیا شپږو میاشتو پورې موږ هغوی له شپږ نیم زرو روپۍ الاونس ورکوو دې سره موږ هغې کې 10 کلو ملک ریپیس ورته وایي چې هغه یو کلو کې 10 لیټر اوبه واچوي نو 10 کلو پیتې جوړ شي هغه له هم
یو ساری په سر ورکوم نو هغه هم چې دی دې ته ورکوي ده چې کوم دود هغه ځان دپاره استعمالول نو هغه اوس خرڅوي او دغه چې کوم ملټري پلیسر ته موږ وي هغه شکل کې ورکوي او دې نه علاوله موږ شپږ نیم زر روپۍ هم ورکوو. دا بازه دا شکر الحمدلله په دعوې سره یم چې دا بیبي زما وه لکه چې ما دلته په پېښور هسپتال کې چې کله ډیوټي وه نو ما سره دا قصابخانې وې او هغه وخت کې چې کم دی نو صرف په پېښور کې چې سونتاج ډېری فارمونو چې کمې اېښې وې او هغوی سره به یو بچی هم دی او به ټول د یو ورځې نوا تر میاشتې پورې دا به خلکو خرڅ کړي او هغه به په زر روپۍ باندې پندرہ سو روپۍ باندې خرڅېدل. نو هغه چې زموږ دپاره دا پروګرام راغی اوس موږ ذمېدار ته وایي چې یاره هغه د پیو خرچه کولو نه کولو لپاره دومره لوی نقصان کوي. نو موږ دا انشاءالله په دې کې اوس ډېر کامیاب یو او هغه فارمرانو ته ذمېدار ترون ته مې ویل چې تاسو له مخه یې له موږ دې کې امداد وکړو خو تاسو دا واړه کټین مه خرڅوئ ځکه چې د یو ورځې کټي وزن دا لس کیلو نهه کیلو یا پنځلس کیلو او چې شپږ میاشتې سره هغه 150 کیلو ته رسو نو خیال خو د دې غوښې پروډکشن هم سره صحیح واچي بل دا چې هغه ذمېدار رول ته فایده هم ډېر وشي. دویم پروګرام موږ سره فیډ ډاٹ پیکنګ پمپ چې په هغې کې موږ کټۍ یو کسخۍ یو غوین ماجر څه کي خو چې هغې وزن د ایج د نهه میاشتو نه والی تر اتلسو میاشتو پورې دوه کالو پورې نو هغه ذمېدار واخلي او وی ساتي او هغه کې موږ 4000 روپۍ د درې میاشتو لپاره یو ساوري په سر کې چک ورکوو هغه ذمېدار وته. دا به موږ په ټول څلور کاله پروجکټ دی پروګرام دی دا به موږ 1,20,000 کټین او 1,20,000 دا واړه کټین سیده به دا کوو. دا به هر کال موږ سره تقریبا 40,000 راځي دا موږ دا کوو دې کې مر ڈسٹرکټ او چټر ټول شامل دی. نه سره چې دی موږ سره یو پاورټي ایریشن دپاره موږ چې دی دا ښه نسل چرګې تقسیموو نو هغه موږ په هر کال کې 2,500,000 چرګې به تقسیموو تقریبا دا به موږ 10,000,000 چرګې تقسیموو په دې څلور کاله کې. په دې کې چې کم دی په سیټل ډسټرکټ کې چې کوم موږ سره وي په هغه کې موږ یو نر بانګي او 15 چرګې ورکوو او هغې کې چې دی نو موږ د هغوی نه 1,050 روپۍ یعنې 1,050 روپۍ د هغه چې چا فارمر ده ورکوو د هغه د اخرو نورې پیسې زموږ وي چې څومره باندې چرګې وشولې هغه دوی ته موږ ورکوو. خو دې کې موږ چې کوم مر ډسټرکټ دي نو هغه پکې مفت دي زموږ منسټر صاحب سیکټي صاحب زموږ منسټر محب الله خان صاحب سیکټي صاحب محمد اسرار خان او زموږ ایس ایس یا ایډیشن چیف سیکریټری صاحب چې هغه د دغه نه ډېر خبر دی د مرج ډسټرکټ نه او دا ټول دغه نه دا پروجکټونه د هغه په کې ډېر لوی کردار ادا کوو خاص کر چیف منسټر صاحب نو دا د مرج ایریا ته دا مفت کړی دی هغه کې دا 1,050 روپۍ نه اخلي. نو دغه پروګرام زموږ ډېر ښه روان دی او انشاءالله تعالی هغه موږ دای سره یوازې نه چې هغه چرګې خو دې سره بریډ امپروومنټ هم کیږي زموږ لوکل چرګه واغې به لس اته اګۍ اچولې دا 180 اګۍ په یو کال کې اچي دا ډېر لوی شیز دی چې دا یو خو دې سره بریډ امپروومنټ وکړي بل دا خبره ده. دې سره زموږ چې کم دی په مرګ ډسټرکټ کې یو خاص پروګرام ایجوکیشن چیف سیکریټری او چیف منسټر صاحب د هغوی کرامونه او زموږ د انتظامی منسټر صاحب چې هغوی اکسلریټډ امپلیمنټیشن پروګرام راوړه. نو دې کې موږ یو پروګرام هغې ته لایف سټاک پروډکټیویټي انهانسمنټ چې هره د لایف سټاک پروډکشن به څنګه دته او نور د دې نه به څنګه پیدا نو هغې لپاره موږ یو پروګرام راوړه هغه د تې چې 74 میلیون روپو دی او هغه په ټول مرج ډسټرکټ کې ان وډ زلدی دی او لس موږ سره سب ڈویژن دی ایف آر دی د دې کې موږ دا کوو هغې کې موږ شپږ زره یونټې یعنې 2,000 چیلۍ یو جوړه موږ بالکل غریب ښځو ورکوو چې کمې غریبې ښځې دي
کوند دی اعتماد دی هغه تور کو او دی ان شاء الله اوس پر منګا س دریزونه سی وا یو ری تقسیم کړی دی او سم شو ری ان شاء الله موږ کوشش چې په لای کې منګا 4-5000 دی جون پوری دا تقسیم کو خلکو کې لاری کې منګا خل نسل دی چې کوم علاقه لکه وس منګا سره چې کوم یو دامانی بریډ دی هغه شیپ دی او ګور دی دا موږ سره په ساوت وزیرستان لکی مروه ډیر خان ټانک اف آر ډی خان او علاقه شمالی وزیرستان دی کې نو دغه ته موږ هغه سره ورکو چې ښه بریډ دی هلته موږ بل نه ورکو ځکه دا بریډ ډن بیا مکس کېږي خرابېږي نو هلته بل بریډ موږ نه پرېږدو چې هله د بل جنځه شي او موږ هغې مکس شودن کو نور علاقو کې چې موږ سره دی کې په ګډانو کې بلخي ګډ شو نور ګډان شو دا ورکو او دا بیت الله پنجابی چیرې چیرې دا په دې محمد باجوړ او دې چکم ځای کې میدانی علاقې کې یو حالات او ګرمي دغه موسم خو هلته نه ورکو نو دې سره یو فیډ لاټ فارټینګ پمپ په دې کې هم شامل دی په مرګ ډسټریکټ کې چې هغه موږ کوو چونکه دا وړاندې دا پلاننګ شوی نو بیا هغه وروسته دی چې دا د زیلو چې کوم سټر ډسټریکټ دا کې پاټاپ شامل کړي دا پروګرام په دوړو کې خو موږ سره دلته چې هغه هم موږ دا شروع دی ښه طریقې سره کوو هغه کې موږ 4000 پورې څاروي به دا کوو 2000 هر کال نو دا بس 4-5000 پورې څاروي دا موږ دا کوو دلته دې سره موږ سره چې دی یو هر یو ډسټریکټ کې یو یو دغه دلس دغه د موږ سره موبایل ورته کلینیک دي لکه اف آر پېښور اف آر کوهات موږ سره یو ډایرکټر دی ډایرکټر دلته نو تاسو موږ یو ور کړی دغه شان دی اف آر مونو اف آر لکه کوم یو ور کړی اف آر ډی خان اف آر درازند کې موږ یو ور کړی نور په هر یو ډیسټریکټ کې یو یو دی نو دا هغه علاقو ته دی دوی کورون ته دی کولو ته دی الته د ویکسینیشن کمپین کوي ډیورمنګ کمپین کوي او هغه د موبایل یو نټه موجود دی موجود دی خو زبردست کار کوي دې سره دا خو دا پروګرام دی دین له اوس موږ بل یو دی اکسلریټی امپلیمنټیشن پروګرام انټیګریټډ لایف سٹاک ډیولاپمنت یو دا غواړم هغه د 3 بلین دی د 3 اربو پورې هغه کې موږ 300 ډیری فارم اسټابلیش کو په پرایویټ سېکټر کې اني موږ با چې کوم فارمر دی هغه لا به 15 واګانې ورکو او دې با په 28 ریشو سره 80 اته روپۍ با حکومت پاکستان کوي او 20 روپۍ بچي دا دغه کوي دا فارمرز فارمر کوي دې سره هغه بیا منګه لګیدا کړی ده چې هغه 10 روپۍ چې دی 10% دا به حکومت ته کې شور کوي او دا 10% به آثارو به باړه چې کوم جوړی کنه هغه باندې مخرج کوي هغه چې خور شي چاتو له جوړ کې خمیزار اړ یو شی صفه سوسای نو هغه باړه د پاره دي مطلب ان شاء الله شیک ته جوړی کی 10% به پاګه باندې هغه کم 20% چې منګه خلک 10% باغه باغه باړې باندې لګي 10% منګه کې شرک دا هم دې پار کو چې از دې فارمر پکې څه خرچو چې دا به دا اکټیویټي اون کوي چا دې کله ما خرچه شي دا شي ان شاء الله تعالی چې دا باندې زمګه خاص کر چیپ ایډیشن چیپ سیکټی سی ډیر زیات دا کړي چې دا موږ یو خاص پروګرام دی او دې ته موږ ټول ډیر توجه ده چې دا موږ کامیاب لکه چې کدا کامیاب نشو بیا موږ لپاره ډیر بیا دا خبره ده نقصان خبره ده دې سره موږ بیا موږ د خدای دی دی بارډر دی افغانستان سره 1200 کیلومتر بارډر دی کدی به مارو خاطر لري او هغه واجې قبایلی سیمه ته نه اټو پاکستان ته بیا چې بیماری راشي نو دای کې به موږ هر کال لس لک ساروي دې تبا د چنجو دوی نور کوم او لسو لکو سارو ته مونږه دا کو دا ویکسینیشن کې حفاظت چې ټیکې بل کوم او دا شانتي چې کم دا سپرې دا دې کې مونږه ټول سارو به سومره باندې دي دا مونږه کال کې یو ځل کوم
نو پدې کې کایو ساړې د وګړي ته ز پینځن بلکې لاس ساتم نو داسې همشته دې س پروګرام کنه هغه به باندې سره به پینځه تاسو نه هغه خو سره پینځو پوری کړی دې کچم ګړي خلپ کې راشي هغه چې لوی علاقه لگا نه لاس ډیسټریکټ دې منګلا په لاس ډیسټریکټ نه شاندا کنه پاتو ډیسټریکټ کړی دې ټول افارلم یو ډیسټریکټ ور کړی او نو ټول نو تا تقریبا به افار لپاره 41 فارمونه دي او له نور ډیسټریکټ لپاره 37 دي نو دا 5 تي البته دا ده ک یو کدی کی دوه کسان دوه کسان مګری خپل لا کوي هغه باندې موږ سره لا غن شته خو دا 15 موږ زیات نه شو نه دې کې زما مقصد دا و چې فرض کړي یو سړی وګاړي چې ز الته شیټ جوړاوم زما خرچه ور باندې کیږي نو په کار دی چې زه د پنځو په ځای په دې کې لس وساتم زما باندې چې کوم د خرچه به کمه راشي ځکه چې شیر خواسې هم جوړ شوی سیټ اپ خواسې هم جوړ شوی دا خو موږ یو کمرشل اکټیویټی تاسو چې څنګه ویلي دغه د موږ نه ته ځکه چې پیښور ته د پنجاب نه روزانه 500,000 لیټر پیر نوځي نو دغه چا د موږ سره کوو تاسو وګورئ خیبر ایجنسی کې باړه ده یا د جامورو سیسر ملاګورو غونډې بیا په مومندو کې دا تاثیر اکاونټ کمپلیټ دا اریګیټر دی او دا بالکل پیشاب سره اٹیچ دی دغه شان د باجول تاسو یقین وکړئ چې باجول نه موږ پای ایکسپورټ کیږي لوور دیر ته اپر دیر ته چترال ته نو باجول کې مو سره ډېر پوټینشیل دی او دغه شان د مسله وانه ډېر ښه دغه دی ځکه چې په زیات تر ډېر خان ملتان د راځي خلک د واورو په شان سانچه کې او په هغه کې وړي نو مقصد زموږ دغه دی چې موږ دلته پایو پر وګړو دغه سیوا کو نو چې کم نږدې سیټیز زموږ سره لکه پېښور چارسد ډېر خان تیمرګره بونو چې دې ته سپلای د موږ د خپل مر ډیسټریکټ نشو او سرتدار ته وایي چې تاسو چې دغه کوم سېکټر کې کار کوي دغه باندې خرچه څومره راځي که یو فارمر چې وایي چې زه به 10% ورکوم نو تاسو د پیکیج د 100 روپۍ تقریبا دغه یو چې کوم سروي هغه قیمت څومره ای او د کوم نسلي استرالین دا منګه پروګرام دی چې فریز یې نکو دغه استرالین نسل دی نو هغه موږ تاسې خید شپږ لک روپۍ یو ساروی ته خدا خو چې کله موږ ټینډر کوو چې هغه سومه راوړي هغه موږ استیمیټ دغه لګوري لکه ساروی راضی دلته جسټیډین راو نو هغه به یو میاشت دی په دا کې ساتي په کوارنټین سټیشن کراچۍ کې بندرګاه باندې بیا چې دلته راشي بیا بچی د انواغه یو می ساتي چې د انوایرنمنت سره لکه یو سروي د پر شپږ لک کې استیمیټ تاسو لک بک جوړ شو هغه بعد ته بیا دی ساتي نو موږ با فارمر لا چورکو تیار ساوې بورکو
او بیا کر 10 15 ورځې کې هغه د سړي بيماري زغه چول ابه ریپلیس کو به بور کو دم ټول به په منډر باندې چو نو دا کجدي کې منګا زی ریسک هم نه کی خیر خرچه خو به وشي خو موږ چې موږ بار مرتا او سر دا چې کوم دی لکه التبا پي سومره ور کوي دا د سروي چې کوم دی تاسو خو دومره اندازه لګولې چې دغه فارمرز ته ځکه چې فارمرز به دغه ظاهري خبره سوال وکړي چې زه دا شی والم نو ماته به هغه پي سومره را کوي زما به پرفیټ سومره تقریبا ایورج موږ چې را منګه دیو سارونه 25 لیټر والو ایورج دا د چې وخت کې راشي چې دا سروي کله سلويختم ورځ راشي دا پیک ته ورسي او دا تقریبا 33 لیټر مو کې 33 لیټر مو کې 30 لیټر مو کې او دا د لپاره وای چې یاره سروي موږ سره 305 دیس پای بور کوي چې هغه 35 لیټر رقم نشي او دا چې تاسو فرض کا یو سړی د لکه داسې هم کېږي اکثر پروجیکټ شروع شي وای خستر بیا په بازار کې خرڅ کې نو په دې باندې چیک اند بیلنس د پر سې اگریمنت د پر دا بالکل دې لپاره زیات زمنګ دا شکیل قادر سے ایڈیشنل چیف سیکرٹری سے ہم دغه لغه چې زمنګ دا پر سندن نو هغه کې منګه چې کنز پی ان ڈی ٹریننګ اینڈ ډیولپمنټ چې کم مانیټرنګ دی جده نو دا وی نه بګ ډیپ ډایریکټر کو دا شامل کړی دی چې د دې په سلیکشن کې چې کم سلیکشن من کو بیا یو خو سلیکشن به چې کم ډیسټریکټ ډایریکټر یا وی به کوي بیا به زمنګ دلته پتربانی نو ایز چیرمن ما او موږ سره دا ټول ممبران دي او د دې بیا مانیټرینګ پینډی به خپل هم کوي موږ به خپل هم خپل انسان نه دغه کو د دې زنه سبې نه بدل کسان نه کوم کړه دې ځکه موږ دغه کال وړاندې کړی یو شپږ میاشتې وړاندې کړی تاسو وایي څه پوزیشن دی دا به موږ ځکه چې که دا موږ ونه کړو دا به موږ کامیاب وو دې کې یوازې موږ دا نه چې دا موږ کمرشل اکټیویټي دې سره به ډایرکټ موږ بریډ امپروومنټ کوو بریډ امپروومنټ شل کال او دېرش کال اخلي او ان شاء الله تعالی چې دا وشي نو په څلور پنځو کالو شپږو کالو کې به موږ بریډ امپروومنټ شو کو دغه چې کوم دی لکه هر سړی د لپاره اپلای کولی شي آر فارمرز ته ملاوېدی شي د دې لپاره موږ دا کوي چې صرف دا به د مرګ ډسټرکټ ټومیسیل هولډر او هلته به اوسیږي مخ هلته مې ده بل ځای نور کوو او نه منو خسر تاسو هلته چې کوم دی ډسټرکټ زه به د سوت وزیرستان خبره وکړم نو هلته حافظ چې تاسو ول چې کوم دی هغه په ټانک کې پروت دی او زیات پاپولیشن چې کوم دی هغه وانا کې دی نو ډی جی لایف سټاک به کله دغه ممکنه کې چې په دې ډسټرکټ باندې خپل ویزیټ وکړي او عام فارمرز ته ورسیږي زه خو بالکل اړیو ته زما په دغه ورته کې تاسو چې کله تلته پروګرام ام پی ایس صاحب کړه رسول الله خان او خاص کر داغی والد صاحب ډیر خوب سره دي خدای دا عزت وکړي ان شاء الله دا مې پلان دي بلکې خدای شته چې پرون مې ما امرګور ته وی چې دی هفته کې په ویکند باندې پروګرام جوړو چې چکر منګول کو دا علاقه لګښتې رسی کو لکه چې وانه خو لا جن هم لیدلې دي دا پورتري خو اخواته زیرې د سي علاقې دي چې هغه ته موږ نیو تلی نو کوشش ته چې دا ټول علاقې سی کو جرګنیو سټایم ورکول ډېر مننه.